بنیادی طور زمیدار یو خپل زمکه مری نو زه چې سوچ کوم راکه زمونږه اول خپل تعارف ته ضرور کوم نصر الله زمانوم دی او سیاسي طور زه ما تر د فانوس ګجر سره او عوامي ورکر پارټۍ کې اوس موجوده یم او د ضلع نایب صدارت مې هم دی پاتې شوه د زمینداري خبره نو لکه دا خو داسې خبره ده چې د دې ملک اوسېدونکي چې ځمکې زمونږ خپلې ځمکې دي ذاتي ځمکې نو هغه کې زمینداره کوو نو ما سوچ وکړو دا کوم حالات چې زمونږ د شنګلې روان دي د غربت په حواله باندې ټول خلک چغې وباسي خو لکه د غربت هغه مخنیوی چې دی هغه نه کوي اوس د غربت مخنیوی خو زما خپل خیال دی چې په دې خبره به کېږي چې یاره مونږه د دې شنګلې نه بار ته څه شی وباسو څه بار ته وباسو نو بار نه به پیسه راشي اوس څه شی کېدای شي دې وخت کې ګوره که مونږ مشینانه یا انډسټری ته ځو یا دې سایډ ته ځو دلته زمونږ بجلی نه شته مسایل دي مونږ ته خو زما په خیال مونږ سره دلته ځمکه چې دا یو غټ سورس دی که مونږ دا استعمال کړو په دې باندې مونږ ځنګلو له هغه ترقي ورکړو په دې باندې مونږ میوهدار غونو له تو ترقي ورکړو هم لوک دلته ډېر ښه کېږي نور داسې مختلف قسمه دا آسټرلین ریډ سیډ دی تا ته مو وښوده دا ډېر قیمتي ونه ده که فرض که دا وشي او مونږ دې له ترقي ورکړو دا بوټی مونږ زیات کړو په ځمکه باندې نو زما په خیال چې ډېر زر به د شنګلې تقدیر په دې باندې بدل شي بلکې زه خو په دعوې سره ما یو پوسټ هم ورکړی و په دې سوشل میډیا باندې چې لس کاله ماته شنګله تاسو پرېږدئ بلا شرکت غیری د دې عدلیه د دې انتظامیه د دې ارزه ما ته پرېږدئ په لس کالو کې به د پاکستان قرضه خلاصوم کنه اوس د زه کلکولیشن کوم چې په ټول ملک په ټوله شنګله باندې مونږ ونه او ډکې دا کنټرول کړو نو زما یقین دی چې په لسو کالو کې مونږ د غربت خاتمه کېدی شي خو دا کوم روایتي طریقه چې زمونږ ده دا د الیکشن و یا دا کوم ترتیب زمونږ روان دی زما یقین نه شي کېدی چې په دې طریقه باندې مونږ د شنګلې تقدیر بدل شي او زه خو لګیم په خپله بدې کې ښه په ایمانداری باندې که فرض که د یو غریب سړی پردی ځمکه په اجاره هم والي دې پچاس کنال باندې تش املوک نال کړي نو ده ته هم لس دولس لاکھ روپۍ په کور باندې آمدن پاتې کېدای شي که دی نیمه مالک له ورکړي نیمه دلته پاتې شي هم دته لس دولس لاکھ روپۍ آمدن پاتې کېدای شي دلته املوک ډېر ښه کېږي دلته مڼه ډېره ښه کېږي دلته خوبانۍ ډېره ښه کېږي الوچه ډېره ښه کېږي دا سواد ته ګوره هغه څومره هغو بار نه ریوینیو پیسه چې راځي هم په دې باغونو باندې راځي زمونږ نه څه شی بار ته ځي د شنګلې نه For more than a decade, Azadi Institute of Medical Sciences has been pushing the students to reach excellence, not only in the field of medical sciences, but also as an individual too. We believe that our students have to have ambitions, humility, and a self-belief to achieve great things. It is your time to rise up, and Ghazali Institute recognizes your potential to grow. We are now 3 campuses across Peshawar. In our quest to achieve the best institutional standards, we strive to identify and adopt the best educational and administrative practices. To broaden your intellectual and clinical horizons, we provide you with unprecedented facilities at our campuses. For a bright future, and transformation towards a great career, join Ghazali Institute of Medical Sciences, Peshawar.